سلام کوم او د دومره مشرانو مخکې به زه خبرې نشم کولی خو شروع نه به درته ووایم چې د ستا به سترګو ته چې څه ودرېږي ستا له نامې سره مې زړه ودرېږي د ستا به سترګو ته چې څه ودرېږي ستا له نامې سره مې زړه ودرېږي داسې د زه د احترام قایل یم لکه سړی چې په مانځه ودرېږي مننه قربان داسې د قربان د ستا به سترګو ته چې څه ودرېږي ستا له نامې سره مې زړه ودرېږي داسې د زه د احترام قایل یم لکه سړی چې په مانځه ودرېږي او ما له هغې سره مثال وګڼه لمر او سپوږمۍ چې خوله په خوله ودرېږي قربان ما له هغې سره مثال وګڼه لمر او سپوږمۍ چې خوله په خوله ودرېږي پښتو لوټي د پیرنګۍ دورونه د مور په ننګ خو پښتانه ودرېږي قربان پښتو لوټي د پیرنګۍ دورونه د مور په ننګ خو پښتانه ودرېږي ارمان یې وخته امین افغانه اوس خو به یا لاس په نامه ودرېږي بخت خو مې ښه دی وخت مې بد دی بخت خو مې ښه دی وخت مې بد دی که وخت مې ښه وی بیا مې نه وړل ستا نازونه په مینه د بل غزل تاسو ټول ته ډالۍ وه چې انشاءالله به م درته ویم دا وه زما خوښه قربان وایي ستا زړه کې زما مینه خندا راځي قربان ستا زړه کې زما مینه خندا راځي قربان هندو هم توبه وکړه دې مثال داسې دی او خبره یې د خولې لکه د شیر خوږه لګېږي خبرو کې یاره بس کمال داسې دی او دا باید دی وایي چې قربان ستا زړه کې زما مینه خندا راځي قربان هندو هم توبه وکړه دې مثال داسې دی خبره یې د خولې لکه د شیر خوږه لګېږي خبرو کې یاره بس کمال داسې دی د رور په شان لیور ته یې مجبوره په نکاح کې تازه د پښتونخوا صورتحال داسې قربان د رور په شان لیور ته یې مجبوره په نکاح کې تازه د پښتونخوا صورتحال داسې دی یوه لور یې ودېږي بله لور یې په عدت کې بې پلاره دی نو ځکه خو یې شهل داسې دی قربان یوه لور یې ودېږي بله لور یې په عدت کې بې پلاره دی نو ځکه خو یې شهل داسې دی امینه د زړه حال مې درته ووایه زړه له درده شاعر نه یم بس هسې زما خیال داسې دی امین روم یو دغه کوو چې څنګه مې په ځان پسې بیماره کړې قربان د ملاجان فرمایش دی وایي چې زه درنه په توره شپه کې لاړم ځان پسې مې څرنګه بیماره کړې زه درنه په توره شپه کې لاړم ځان پسې مې څرنګه بیماره کړې زړه لکه چې بیا به غلطي ونه کړې ته خو یې په یو ګزار کراره کړې زړه لکه چې بیا به غلطي ونه کړې ښه خو یې په یو ګزار کراره کړې ما هم ګناه وکړه ما اظهار وکړو ته مې هم قاتله ګنهګاره کړې ما هم ګناه وکړه ما اظهار وکړو ته مې هم قاتله ګنهګاره کړې ته به مې مزار ته چغې وکړې خو بیا که چېرته خدای لږه ایثاره کړې قربان ته به مې مزار ته چغې وکړې خو بیا که چېرته خدای لږه ایثاره کړې نن مې امین جان ته د یارۍ ووایې تېر به یې بیا ښه په دغه لاره کړې مزدوري کم خو غلامي نه کوم داسې بېکاره زندګي نه کوم د شکله ښه درته ښایسته ښکارمه په زړه غمجن ځکه مستي نه کوم چې شاعرانو پورې ټوکې کوي امین بیا داسې شاعري نه کوم